در لغمان په الینګار کې د ترلاسه شویو غنیمتونو ویډیویي راپور. د لغمان ولایت د الینګار ولسوالۍ په سنګر سیمه کې د امریکایي ځواکونو لخوا په مجاهدینو د چاپې وهلو له امله د مجاهدینو په وسلوال مقاومت کې شپږ خارجیان ووژل شول. د لغمان ولایت نه د افغانستان اسلامي عمارت د فرهنګي چارو کمیسیون د سمعي او بصري څانګې همکار د ویډیویي راپور په ترڅ کې خبر راکوي چې دغه چاپات څه باندې یوه میاشت وړاندې د 2013 میلادي کال د 12 میاشتې په 23 تاریخ د وحشي امریکایانو لخوا په ډېر غرور سره د مجاهدینو په مرکز چې د الینګار ولسوالۍ په سنګر سیمه کې واقع ده ترسره شوه. مجاهدینو له چاپه وهونکو عسکرو سره په پوره مېړانه سخته مقابله وکړه چې جګړې په ساعتونو دوام وکړ او په نتیجه کې شپږو امریکایي عسکرو خپل ژوند له لاسه ورکړ او ګڼ شمېر نور یې ټپیان شول. مجاهدینو د جګړې په مهال درې امریکایي ټوپک، یوه توپنچه او یو سپی په غنیمت ونیول او بیا یې خوندي ځای ته ولېږدول. د یادونې ده چې غنیمت شوی امریکایي سپی چې د معلوماتو له قراره امریکایانو پرې د ډګروال نوم ایښی و، د نیول کېدو په وخت کې په مختلفو الکترونیکي وسایلو مجهز و. دا سپی امریکایانو ته ډېر مهم و ځکه د جګړې له پای ته رسېدو وروسته یې د خپلو وژل شویو عسکرو په نسبت د ډګروال په بیا لاسته راوړلو پسې ډېر کوشش وکړ خو ونه توانېدل. په یاده مخامخ شدید جګړه کې څلور مجاهدین سرسرکې ټپیان شول چې هلته د مجاهدینو په مرکز کې تداوي شول. د المارش ټډو همکار د امریکایي ډګروال په شمول د نیول شویو غنایمو ویډیو کړې. دغه ویډیو چې ځینې مواصلاتي ستونزې د ځنډ لامل شوې دا دی اوس المارش ټډو ستاسو کتونکو لپاره ترتیب او نشر ته چمتو کړه. دا د امریکایانو هغه سپی ده چې په سنګره کې یې عملیات کوو. د کوم عملیات دا د تندر عملیات کې مجاهدینو الحمدلله ماشاءالله ډېر ښه فضل فوري پروګرامونه پرې باندې وکړل او الله پرې باندې مجاهدین کامیابه کړه. الله مجاهدین ته فتح او نصرت ورکړه. دغه سپی د دې ډګروال ده او دغه ډګروال ډېره فاتح سوی ده. دغه اسلحه هم د دې نه په غنیمت کې فاتح شوې ده. الحمدلله مجاهدین ته هېڅ زیان نه دی رسېدلی په کې، نو الله مجاهدین پرې باندې کامیابه کړي دي. بله دغه اسلحه ده د دې د کلشنکوب په نامه باندې چې کلکوب ده، بل دغه اسلحه تېره پاتې شوې ده. نو مجاهدین ته فقط څلور ملګري په کې زمونږ زخمیان شوي دي او دوی ډېر درانده بمبارونه وکړه. الحمدلله مجاهدین ته په هېڅ تلفات نه ده اوښتی او دغه کوم مالونه چې تېره غنیمت کې پاتې شوي ده، ډګروال ده او دغه کلشنکوب یو دندغه ده او بل هغه کلشنکوب ده چې دا بم تېنه خراب کړی ده، دغه سامانونه دی نه پاتې شوي دي او بل دلته څه شاجورونه هم دي. بل دغه ګرنټ تېن هم مجاهدین ته په غنیمت کې پرېوتی ده. نو الحمدلله مجاهدینو ډېر ښه په زړه پورې پروګرامونه پرې باندې وکړه. الله مجاهدینو ته فتح او نصرت ورکړه. نو داسې سامانونه تېنه پاتې شوي دي. دغه چې کوم دغه سپی د دې په د ډګروالو په نامه باندې ده، دغه کوم چې تیارې سره ټچ ده، دغه هغه وسایل د تیارې سره ټچ دي. دا ګروپ ده او بل هم داسې نور چې څه دغه پکې دي، هغه د غاړې پټۍ ده، څه د جی پي ایس هم پکې ده، څه نور سامانونه هم د دې لاس نه غنیمت راغلي دي. نو الحمدلله مجاهدین ته ډېر ښه الله فتح ورکړه. الله دې ارواح همداسې مجاهدین ته فتح او نصرت په نصیب کړي. دغه جی پي ایس ده دغه جی پی ایس ده، دا چې یو بل سره داسې وصل شي نو بل د تیارې سره تماس دی پیدا کوي. په دې سیستم باندې د ده عکاسي هم ضرور ده. د ده دغه شماره ده چې تقریبا 03-11-3-8-9 دغه د ده د جی پی ایس شماره ده. نو اشاره هم بلیږي را بلیږي. نو دغه مجاهدین ته الله فتح کې ورکړی او دا په غنیمت کې ورته پاتې شوي دي. نو دغه سامانونه د ایم کې به یو
نارے تکبیر مارک دے دے مرتدینو مارک دے دے مرتدینو مارک دے دے جاسوسانو نارے تکبیر زندہ باد امیر المومنین ملا محمد عمر مجاہد زندہ باد زادہ سرازی خپل حاضر دی بیٹری خراب ولار خوند تا دندری لے No.